په هند کې د غاټول ګلونو تر ټولو لوی باغ په کشمیر کې دی چې هر کال د اپریل په میاشت کې ګل کیږي او لیدو ته یې د هند د بیلابیلو برخو ترڅنګ له بهر هېوادونو ګڼ سیلانیان هم ورځي. سږکال دې باغ ته د سوېټزرلينډ څخه ورغلی یوه سیلانۍ وایي چې کشمیر په ښکلا کې له سوېټزرلينډ څخه کم نه دی. It's like spring in Switzerland. د دې ځای پسرلی بیخي د سوېټزرلينډ د پسرلی په څیر وي. دلته هم هر اړخ ته شنې ونې، بوټي او ګلان وي. زه دا وخت د سوېټزرلينډ او کشمیر ترمنځ کوم لوی توپیر نه وینم. خو د هند خلک بیا کشمیر ته سوېټزرلينډ نه بلکې جنت وایي او له لرې لرې سیمو یې کتلو ته ورځي. دا په حقیقت کې جنت دی. ما په یوټیوب د دې ځای ویډیوګانې کتلې وي خو چې انسان کله دلته راشي او دا وویني نو داسې احساس کوي لکه چې جنت ته راغلی دی. زه غواړم چې په کشمیر دې د جنت نوم کېښودل شي او د غاټول ګلونو باغ خوی لا نور ډیر زیات خوندور دی. د غاټول ګلونو دا باغ د هند تر انتظام لاندې کشمیر د سرینګر خار سره نږدې د زبرون غرونو په لمن کې دی چې مشهور ډل لیک یا د اوبو لوی تالاب هم ورته نږدې دی. دا باغ د لندن نړیوالو ریکارډونو په کتاب کې هم شامل کړی شوی او ویل کېږي چې دا په ایشیا کې د غاټول ګلونو تر ټولو لوی باغ دی.